بس عم يرسل. السلام عليكم. عليكم سنجي إما أن دارو خي تيك تاكي تبيت نخلي دايهات يا أخي تفرس من قبل دايهات تيك تلو بازار تنا زمان واپسي ده پندالتا روان يشاب دي ولدار زيما محبوب باي دي مولانا سيدي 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 مولانا سبحان الله الحمد لله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله امير سيب سيده زو او جيا ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله دير خوان كاي كن دير خوان كاي كن لو الدنيا كن جي كم سكوند او كم خوان كاي كم ما زكاي أول دعوة نجي أخذ الجيش يعني دي بيجي زعلانين. فلا استراحة. فلا. جي ما أندار ده باري فيديو ما شاء الله. ما أندار مجاهد ده. ماشي دائما دار ايمان لك تعزش دام ده الله بنيان دي ودام ده جي بس دارت ثواب ملاوي كي طول الدنيا كي سو بي ريكا نا جي بالکل زما سر ما شاء الله چين بي بس بن کو سمي جي دلتا پاگل اه عبد الدكين بي كيني بس الله ورا بچا ما پرید چې لکه موږ نه خلک لکه سبق واخلي بس خو نه چې موږ غلی یو موږ خپل کمرو کې ودی بند نکینو ما شاء الله را مشه بابا ناس گاډی چلند دا د سونو زیرې خیر سره یې ته و بونه شته دی خو کې کنه ډیر خو موږ سونو جوړ خپل زیات رزان رسول خو دا موږ اتره کوم یو دی او د سونو تازه کې خو د نبيزینو دړو مخونه وغوښته ثواب وشي را خو ثواب وشي ها سم دای کنه السلام علیکم السلام علیکم ما شاء الله ما شاء الله ایمان دارو ما شاء الله دسته تازه کوي تازه تازه کوي ما شاء الله ما شاء الله جی دلته زمون دی ویډیو زي سر السلام عليكم السلام عليكم
جي ما شاء الله ما شاء الله من قبل زيت راب رسيده هذا قصة من جزيري ها غادي لقدي قصة من جزيري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زه زه بقول لك خلق ملاستي كم خو قلنا لك كم شوية الناس يا حتراج من مستعبد على كوفوس نشر عوض ماله إنه تديد بارا ده الله نبي فرماي نبي أكرم تصدام فرماي وده زوانينا في دوالة ده بدعبينا مخكي مخكي ده زندقينا في دوالة ده مرضنا مخكي مخكي ده روح في هدنا في دوالة ده بمعرينا مخكي مخكي مهرباني وكي ده ولار كسان كيني بخبال خلص ديباندي ولار كسان كيني بخبال خلص ديباندي مهرباني وكي تديشتي معنا ده الله جل جلاله بلارك وخو لك بيكم مرگري دي داسي مرگري چي نوی راغلي اغم ده الله بلارك وزي زارد ياغ کلونو لوزي ومياشت لوزي تمرنا مخي مخي الله راضي كي الله اس پا انتظار ده وس الله تي يو پير آواز كوي يا الله الله فرمائي نا بيك وايا بندا يو سلم سلم كي يو بود پا مندر كي چغي باس يا سلم يا سلم يا سلم خلای ستړی شو یا سومد الله فرمای نبیک یا عبدی نبیک یا عبدی نبیک یا عبدی چې یو کافر ته الله واس کې مونږ تاسو مسلمانانو په دې ځمکه الله ته ناس یو کټونه پرې خو دي بشتری پرې خو دي بیبیم پرې خو دي دا بچیم پرې خو دي مور پلان پرې خو دي ګرم روټیم پرې خو دي نغاریم پرې خو دي اے چې الله ته دا ولار کسان کې نه مهرباني وکي دا ولار کسان کې نه ایماندار خپل فل دې کې نه پر انسانیت ته الله ته د هدایت دعاګانی کوچ یا الله پر انسانیت ته هدایت دا ولار کسان کې نه دي مهرباني وکي مسلمانانو دا د دعوت مهنت تبلیغ نور اچا ته اس نوې دا ولر کسان کینه مهرباني وکي د دې د پاره راغلی چې الله پر امت ته هدایت نصیب کړي عزتمند مسلمانانو مهرباني وکي دا ولر پندرا شي لکه څنګه دا عزتمند رونه کینه په خپل ځای کینه دا جوړ شي دا ځوان دې دا جوړ شي دا ځوان دې دین دا جوړ شي ما شاء الله ما شاء الله ماشي یو باید زم چې تاسو مې شري له ګل تراشه دلته لګته لس منټه د الله خبرو کاغله بل ورزي دا څنګه وي زم مسلمان وای راشه دلته چې غو باسه ټماټر پسو دی لګان پسو دی پلانکی ولټي والے پلانکی ته او دا اوټ والا کپه چې وي سټیشن د الله بړای والے سوګنشتي د ټماټر اواز والے خلک شته د پیازو اواز والے خلک شته د الله د اواز والے سوګنشتي نو که الله وي تاسو نه پاسي زبدستی د ګورګوان والے چې پخپو کې به ګورګان ګډول پلاسونو کې به بنګړیو په وګونو به والے وي په برقو کې په خوځو په کپړو کې وګرځي دا غبر افاسم پټکی بوته پس تر کم د دین مهنت پکې الله خو اچا ته محتاج نه دی الله خو موږ نم د پیغمبرانو کار اغستې شي الله خو په دې جبه چټول مر به وته غلطی کفرتی خلکو ته وی او غانی غلطی کفرتی په دې جبه باندې خپل سنا جاری کولې شي زمانو تاسو ټول به محروم او شهید د دین مهنت ته داد دعوت مهنت ته تاسو ټول ته زمونږ یو خاص ته چې دا عبرت ته تاسو د پاره دا یو نمونه ته تاسو د پاره دا دانه چې تاسو راشي د تا ګوره په خېټو چې ته وی دا یو غټه نمونه د زمانو د دې لپاره دا کوم ځوانان دي تاسو ټول ته زمونږ خاص مهرباني وکړه ولر کسان کې نه سلور میاشتې ولر کسان کې نه مهرباني وکړه دا خبره باندې عمل کوي قدر دوله ورکي هميشه پروګرام لته دي خلکو په قدر ولا ورکړي دي تاسو د دین قدر ورکي کوم مرګي راغلي چې الله په لار کې بسلور میاشتې لګي دي اجتماع نه هغه پاسه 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 راځي سلور میاشتې له پاسه نغد ماشاء الله پاسه په خپل فرض دی لګي پاسه پاسه ماشاء الله سبحان الله ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله دا ټول مرګي ستاسو په وجه ته تیار ماشاء الله مهرباني مهرباني وکي خپل فل ځکي نه پخ پخ ځکي نه رونو وسو اوکي الله